بسم الله الرحمن الرحیم سلامونه نیکه اله احترامات میومنې دا ویندوز 10 اتم درسته او 13 درس کې مونږ تاسو په کنټرول پینل کې په سیستم انسی큐ریټي کې درس ویل یو نن ورځ مونږ تاسو په هاردوير انساوند کې خپل درس ته ادامه ورکړو په دې کې لومړی مونږ تاسو ډیوایسس ان پرینټرس وایو کولای شي تاسو دلته په دې باندې کلیک وکړئ نو دلته مونږ تاسو ته دواpsi نه راکړي چې آ دا ډیوایس واړه پرینټر کله چې تاسو په دا ډیوایس باندې کلیک وکړئ نو تاسو د کمپیوټر چې شاوخوا کوم بلوټوټ آن دي نو هغه ټوله به تاسو ته په دی لیست کې وښيي کچې ری تاسو غواړئ دغه بلوټوټ معلوم کړئ چې ستاسو کمپیوټر کې بلوټوټ شتون لري یا نه لري نو تاسو وراشه په دیسپلیسي باندې تاسو رائټ کلیک وکړئ دلته تاسو په منیج باندې کلیک وکړئ دین اورست تاسو دلته په ډیوایس منیجر باندې کلیک وکړئ او دلته پتہ واستوغه د بلوټوټ آپشن پیدا کئ نو ځمافه کمپیوټر کې فعلاً بلوټوټ شتون لري و چیرې تاسو دغه د بلوټوټ آپشن پیدا نه کئ نو ستاسو کمپیوټر بلوټوټ نه لري د بلوټوټ په واسطه باندې موږ تاسو کولی شئ چې کوچنی فایلونه له موبایل نه کمپیوټر ته ولکمپیټر نه موبایل ته ولیکو کچیر تاسو کمپیوټر بلوټوټ نه لري تاسو کولی شئ چې په بازار کې د دې لپاره اکسترنل بلوټوټ واخلئ چیرې تاسو غواړئ د بلوټوټ نه علاوه خپل کمپیوټر ته شائن والی گین د سکول شي چې د سپیا نه هم ګټه واخلې دین وروسته مو تاسوب دي کې وایو پرنټرز اړه پرنټر کله چې تاسو دلته وګورئ د پرنټر دی فیلنځ ما په کمپیوټر کې د پرنټر انستال دي زیاتره وختونه په بازار کې پرنټر اخلي نو د پرنټر سره یو سي دي و تاسوب هغه سي دي خپل کمپیوټر ته داخله کوي او هغه پرنټر به انستال کوي په ځینو پرنټر سره بیا دغه کې سیټنوي تاسوب هغه انستالوي تک چې تاسو ته بغیر د انستالولو نه د پرنټر پرنټ نه کوي تاسوب اړه پرنټر باندې کلیک کوي دین اور ستو بتاس دل تب کلیک کو کئ اول تا بتاس دالو کل پرنټر کې چیک وکړل غوې تا صبح نیکس کئ دلته هم تاسو باندې کلیک کو کئ اول تا بتاس زده تا پرنټر دغه ماډل انتخاب کئ ورته دغه پرنټر باندې یو څه نه کاغذ لګی دلې وی چې په حقيقه د دې پرنټر په اړه معلومات او د پرنټر ماډل لیکلې وي نو تاسو به هغه وګورئ مثلا ز دغه پرنټر غوړم انستال کوم نیکس باندې کلیک کومه دلته زه نیکس باندې کلیک کومه بیا نیکس باندې کلیک کوم او فنیش باندې کلیک کومه نوځم په کمپیوټر کې دغه پرنټر فعلاً انستال شو تاسو وکړه نو زه کولای شم چې دغه پرنټر باندې پرنټ وکړم نو دا مونږ تاسو سره د پرنټر د انستال کولو طریقې دا نو مستمو تاسو وایو اتو پلی اتومانا اتوماتیک او پلی معنی شروع کول ته مونږ تاسو د اتو پلی نه د ډایریک خلاصېدو مطلب اخلو کله چې تاسو کمپیوټر ته د یو اس بي داخله کړئ او تاسو باندې ټوک پونشي چې آیا تاسو له دې کوم څه کاپی کړئ دی یا مونږ دې کاپی کړئ تاسو بدل تاسو کولایږئ او تاسو به تاسو راشي ند تاسو امپورټ پورتو ان ویډیو سپان تاسو کلیک وکړئ 얼ته تاسو سب باندې کلیک وکړئ نو اس شکل تاسو کمپیوټر ته تا د یو اس بي داخله وای نو تاسو وای سوب نه پیګی چې آیا تاسو لدین کوم ډیټا کاپی کړئ دا یا موندا کاپی کړئ زه خپل کمپیوټر ته فلاش داخله ومه درنو سره تاسو دلتراشی دی باندې تاسو کلیک وکړئ تاسو ګورئ چې زغوارما زما پدې یو اس بي کې د عکسونه دي زګاردن <مسلنز> چې د دین یو کافي کوم مثلا زدا ټول ان سلیک کومه زګاردم چې واځي دغه عکس کاپی کوم نو زلته امپورټ سلیکټډ باندې کلک کوم نو تاسو ګوري چې دغه عکس مور سره کافي شو زراسمه د سپیسټا او دلت راسمه پکچرز ته تا. نو تاسو ګوري چې دغه عکس ته ما سره چې دا معفینا کاپی کوم نو دا, دا, كا كا. دا, دا, دا او د فلاش نه دی یو څه کاپی کولو طریقې چې تاسو باندې چوک نه پوهیدای ولاړنده وسانه طریقه ده مو متاثر دین وروسته موږ تاسو راځو کنټرول پنل ته او هاردوير ان ساوند ته راځو دلته مونږ او تاسو وایو ساول نو په دې ځکه مونږ تاسو ته غواړو چې په خاري کوم چې زموږ سستاسو کمپیوټر سره وسته د کچیر تاسو اکسترنل نوت سپیکر استعمالوي او یا تاسو غواړئ د اکسترنل نوت سپیکر بند کړئ تاسو غواړئ د کمپیوټر خپل لاس سپیکر ته غټه واخلئ یا د کمپیوټر خپل لاس سپیکر تاسو بندول غواړئ تاسو غواړئ چې غاړه ایکسټرنل نات سپیکر استعمال کړئ نو تاسو په غریب باندې کلیک, با با کلیک او کولو ته تاسو په سیټ ڈیفالت باندې کلیک وکړئ نو هغه سپیکر تاسو سره کار کوي او که چیرې تاسو غواړئ چې دغه غاړه سپیکر ډیسیبل کړئ نو تاسو رائټ کلیک دی باندې وکړئ ته ډیسیبل باندې کلیک کړئ دغه غاړه سپیکر نو چې ډیسیبل کوم نو تاسو ګورې شئ ته دی باندې چې دی پاله معنا که چیرې یو کس رائټ کلیک دلته وکړي او د دې زنور کې کې نو زه دا ناراضي نو تاسو راشدن ته پدې ځکه نو تاسو سره فلن دا आवाज نو بس نو زه لومړی د ترازم زبده شو کومه سانتا دینونو ستور اعظم د غدواړه بس انيوال کومه نو ما سره فعلاً د غلطه د چلی پال امره که شوخته ځان سره خبره یاد وساتې چې چیرې د سوغړې چې د لارس سپیکر وګورې چې آیا دا روغ دی یا نه دی روغ نو تاسو په هغه باندې کلیک وکړئ او تاسو په با کنفیګر باندې کلیک کړئ هلته تاسو په با ټیسټ باندې کلیک وکړئ نو دیمه تاسو ته تا د وخدل چې زموږ تاسو د لارس سپیکر دواړه جوړي دی او دا, دا مونږ تاسو سره کار کوي دین اورست رازو ساوند ته نو دا مو متاثر پلا بیک دین نو سمو متاثر وای ریکارد دلته لمړی تاسو ګورئ د مایکروفون د دغ شین خط کاته پورټاګیږي نظم مو استادو د مایکروفون روغ دی خو کچیر تاسو دلته فدی باندې ډبل کلیک وکئ او لته تاسو لیول تراشین تاسو ګوري چې د زموږ اواز د په کوم معیار باندې سبتوي د مایکروفون هم استادو د اواز اخلي نو دا په نهاتیا فیصدۍ باندې زموږ استادو د اواز فیله نېکړکوي کچیر تاسو د خټه ویسی نو تاسو د اواز لوکیږي کچیر تاسو دا وڑان دی وړی تاسو اواز با روته روتیږي دلته چې د دویم نمبر کې متاثر مایکروفون بوسته کله چې تاسو دغه فورت یو سین تاسو اواز کې یو قسم جدول <سؤال> راځي مثلا زیدا اڑان دی وډه نو سم په اواز کې یو قسم جدول راځي په دغه ریکارډ کې چې رېزبر تداخله کوي سم نو دغه جدول به ت ختميږي نو دا مونږ او تاسو سره ریکارډینګ دغه نو سم مونږ او تاسو وایي ساونډز دې ساوند کې مو تاسو ته ټول هغه ساوندونه ښکاری هغه سیټینګ مو تاسو ته د ساوند لپاره کولې شو کوم چې زموږ تاسو د ویندوز اوازونه دي خو تاسو ځان سره یو خبره یاد وساتې چې ر تاسو دلته راشه دانو ساوند انتخاب کړئ نو تاسو ته هیڅ قسم اواز نه وباسې تاسو مثال لرکم زدارن کمانډ خلاصوم په دې کې زی غلطه چلی که مزدا انټر کوم نو تاسو ګورئ چې دې ماته یو قسم اواز ويسته نو دغه اواز مو تاسو څنګه طریقې سره کولې شو چې بدل کو نو تاسو راشه دې ځنه د دا کلوس کوم مثلا زه راسمه دلته دغه کلوس پروګرام د لپاره یو आवाज خپګنم نو فعلاً دلته هیڅ کوم आवाज دی د لپاره نه دی سبا چې زه دلته راشم دي د لپاره زه یو आवाज سکم چې کوم پروګرام کلوس کوم ماته دی یو قسم आवाज کی دلته تصدیق باندې کلک کوم دلته په ټیسټ باندې کلک کوم نو ماته دا یو قسم आवाज و بس چې زه راشم دلته د بل आवाज انتخاب کوم نو ماته هم دغه یو قسم आवाज و باسي رزل ته په اپلای باندې کلیک کوم اوکی باندې کلیک کوم نو سره دا صف کیږي چېرته سدل たら شي دغه اوازونه تاسو نه غړ وټ شي او تاسو غاړي چې هغه اوازونه کوم چې د مایکروسافټ کمپنۍ دی ته ورکړې دي همغه د پکراشن تاسو ولته په وينډوز ڈیفالت باندې کلیک کوي او دلته تاسو منو باندې کلیک کوي اپلای باندې تاسو کلیک کوي اوکی باندې تاسو کلیک کوي نو هغه اوازونه کوم چې د مایکروسافټ کمپنۍ دلته ایار کړې دي هغه بردو د بیرته دوباره ایار شي دین ورستا دوباره راځو ساوند ته او دلته موږ تاسو وی کمیونیکیشن پوس زیاتره ادارات کې کچیرتاس لیدلی وی دغه موبایل نه استفاده کیږي دغه موبایل مو متوسطه کمپیوټر له لار نه بیا اداره کوو کچیرتاس د فمیوت اول ادر ساونډز چې کوله غوي نو ستاسو په کمپیوټر کې کوم ویډیو یا اډیو پلی وی نو هغه په اتومات شکل باندې بنديږي او یاواز او یاواز په ستاسو د دې موبایل اوازو چې کچیرتاس په دې دویم کې کوله غوي نو ستاسو کمپیوټر دغه ویډیو کومه پلی شوې ده یا اډیو پلی شوې ده د هغه आवाज به چې د اتیافې ستد کم شي اتیافې ستاسو د دې موبایل اوازو زی او کچیر کچی بی. دا تاسو په ډریم کې چې کولای غوي نو 50% به تاسو ته د موبایل اوازو زی او 50% به تاسو ته د ویډیو اوازو زی او کچیر تاسو په دې چالو لرونکي کې کولای غوي ډونټینګ نو هیڅ باندې کې هم به د موبایل اواز چالانوي هم به د ویډیو چالانوي نو بیا ستاسو دغه اواز سین او ريدل کې ګر تاسو کوشش وکړئ چې په دې ډول کې دغه چيب وساتئ نو, نو دا تا موږ تاسو سره ساوند پاور آپشن دین اورسته موږ تاسو وای خو پاور آپشن موږ تاسو دلته سیسټم انسی큐ریټی کې هم وایلو چې په دواړو ځایونو کې یو شانتريقه او یو شان آپشن دی ب کې رازو هاردوير ان ساوند ته دلته موږ تاسو ویندوز موبيليټی سنټر وای نو په دې کې هم ټوله خبرې تکراری دي چې دا موږ تاسو وایلې وې پدې کې لمړی دی د سپلي ب라이ټنس سیټینګ موږ او تاسو تل کولی شئ لدې لرنه د خپل کمپیوټر رڼا تيز کو او کم کو او دوم نمر شې دی پدې کې واليوم دی کولی شئ چې موږ او تاسو تل دي ځنه هم د غو واليوم تيز کو او کم کو تاسو ګورئ چې پدې سې کې ما سره د غا اواز کمیږي کثير زدلته د غا اواز زیاتوم نه هلتهم ما سره اواز زیاتېږي کچې رېزالت د میوت خاونه کې چیک لگاو نو هلتهم اواز بندي کوي او کچې رېزالت تبیر تدا چې کلری کمان نو هلتهم اواز روانه کوي دین ورستم او تاسو د بیټري سټېټس وایي دا سوه غلی چې دلته ما ته دغه بیټری چارج خایې چې فعلاً نه هاوی یا فصاده 40 د اودا ما سره 37 او 10 مليټا کار کوي خو تاسو زنم سره د یو خبره یادو ساتي چې په دغه وخت باندې موږ تاسو هیڅ کړه باور نشو کوله هغه وخت موږ په دغه وخت باندې باور کوله شوکر چې موږ تاسو د کمپیوټر د بیټرۍ هیلث سلفی ساده وی نو بیا موږ تاسو دغه وخت سم دي خو کله چې تاسو د بیټرۍ هیلث سلف یې ستنه وي نو تاسو سره دغه وخت ورو ده تاسو په دې باندې باور مکوئ او دین نو سمو تاسو وایو کونکټ ډسپلے کله چې تاسو دې باندې کلیک وکئ خدای کوم تکراري خبره ده چې تاسو ویندوز پی بٹن کړه او هغه نو تاسو دغه سی او او پارازي چې د مخکې نو تاسو وایلو کله چې تاسو غواړئ د ایچ ډی ایم آی کیبل یا وی جی کیبل لاله لري دغه کمپیوټر له ایل سی ڈی سکرین سره وصل کئ کله چې تاسو په دې پی سی سکرین انلی چیک کوله غوي نو تاسو کمپیوټر کې چې تاسو کوم کار کوي هغه تاسو ته پي ال سی ډی اسکرین څنګه ښکاری او چیرته تاسو په ډوبلیکیټ کې چوکاله کوي تاسو چې په دیس لپ ټاپ کې هرڅه کوي هغه تاسو ته په اسکرین کې ښکاری او چیرته تاسو په اکستنډ کې چوکاله کوي په دې ډریم نمبر آپشن کې تاسو چې په لپ ټاپ کې هرڅه کوي هغه تاسو ته په ال سی ډی اسکرین کې आवाज د ډیسټاپ بیک گراوند عکس ښکاری او چیرته تاسو په د سلورم کې چوکاله کوي تاسو په لپ ټاپ کې کار کوي هغه د لپ ټاپ په اسکرین کې تاسو ته هیڅ ښکاری आवाज یو आवाज تاسو ټول شین एलसीडी سکرین کې ښکاری نو دا هم تکراري خبره واچ موږ تاسو وایم د نن ورځ موږ تاسو راسوب پروګرام ستا ودی کوم ډېر موږ تاسو فورګرام ان فیوچر سوایو دلته ما ته هغه پروګرامونه راکړی دي کوم چې ما فعلاً انستال کړي دي کله تاسو غواړئ یو څه ان انستال کړي یو پروګرام ختم کړي بیرته ډیلټ کړي نو هغه به تاسو ته دی ځینې باندې ان انستالا ویل کچنګه چې موږ تاسو په موبایل کې انستالو په تاسو سره یو خبره یادو ساتي چې کله مو متوس کوم پروگرام انستالونه هغه دلته د سپيسي تر اجازه په د سپيسي کې سي ډرايڤ تر اجازه بیا دلته پروگرام فايلز تر اجازه نو دغه مو متوس شي کوم پروگرامونه انستال کړي هغه ټول مو متوس دلته ښکاری خو تاسو ځان سره یو خبره یاد وساتئ چې لدی زنه متوس هغه پروگرام نه ډيليټ کوي چې کچی د دې د ډيليټ کول لپاره کنټرول پنل کې مو متوس تخپل زیره کړې د شي متوس بیل هغه ځنه ډيليټ کوو مثلا ما سره چې دغه فارمټ فیکټوري سافټویر دغه وړم چې دغه ډيليټ کوم زه راځم ان انستال باندې کلیک کوم دلته په يس باندې کلیک کوم متاسو غوړې چې دغه فارمیٹ فیکټوري سافټویر ډیلیټ شو ما سره دین ورسته مونږ تاسو دغه وایو زه بنومړی تاسو ته مثال درکم یا ورسته تاسو په هغه باندې کار کوم دغه ویډیو د ما سره ام اف 4 کې فارمیٹ کده او دغه ویډیو ما سره ای وی ای فارمنټ کده دغه دواړو سره دغه د کلاسیک پلیر یو نه خاندې کله چې زه دغه ویډیو پلی کوم ما نو ماته ودا په کلاسیک پلیر کې خلاصيږي کچیر تاسو غواړئ د دې ټولو ویډیوګانو فارمیٹ په یو سره باندې بدل کړئ نو تاسو وسه کوئ کچیر موږ تاسو د یو یو بدلوون دغه انفور فارمیٹ په یو سره بدلو بیا د ای وی ای بدلونو دا ډیر وخت نسی موږ تاسو په پراپرټیز سره ځو بیا ب چینج باندې کلیک کوو او بیا موږ تاسو د بدلونو دا ډیر زیات وخت نسی او کچیر تاسو د اسانتیا په خاطر باندې کنټرول پنل تراشي او دلته تاسو پرګرامس تراشي او دلته تاسو دیفالت پرګرامس باندې کلیک کړئ دلته تاسو شو د دیفالت پرګرامس باندې کلیک وکئ دلته تاسو غوړئ دغه ویډیو پلیر تاسو کوم پلیر کې غواړئ چې دغه ویډیو غانی وګورئ نو فلم مو تاسو په دې کلاسیک پلیر کې داټوړي ګورو او چیرې سدل تکلیک حکم نو ماته دوی یو لس راکا موویز ان ټي وی چیرې تاسو غواړئ په کلاسیک پلیر کې پلی کړئ یا ویندوز میډیا پلیر کې داټوړي تاسو دلته یو پیو باندې کولای شئ چې ورته انتخاب کني زوړ د ویندوز میډیا پلیر انتخاب اوما نو تاسو غوړی شئ ته موږ و تاسو د ویندوز ميديا پلیر کې دغه ويديو غانې پلی کوي د نه ورستدل ته موږ تاسو تخکاری وڅېو وسوګونم لته مخ کې د کلاسیک پلیر علامه وا چې ما به ويديو پلی کول نه نو ما ته په کلاسیک پلیر کې خلاصې ده خو چیرې زوس پدی باندې ته کوم نو ما ته دا په ویندوز ميديا پلیر کې خلاصي کې نو تاسو موږ اوس تاسو د نن ورځې درس ته متوس ویلې کچې درس کوم پختنه لری نو سکرین باندې موږ دا ټول شب میرخ کاری تاسو کولی شئ چې موږ سره په تماس کې شئ خپل مشکل حل کړئ او د نورو ویډیوګان لپاره موږ د یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ او موږ د فیسبوک پاڼه در سره لایک کړئ